افغانستان یو زراعتي هیواد دی او د کورنیو زیاتره عاید په کرکیله ولاړ دی چې له همدې لارې د خپلو کورنیو نفقې برابروي. خو اوس دغه برخه هم له ډېرو ستونزو سره مخ ده. دغه 15 کلن بابا عبدالرحمن د کابل د بګرامۍ ولسوالۍ اوسیدونکی دی. نوموړی وایي چې دهقاني ورته د پلار نیکونو راپاتې ده، خو اوس پکې د پخوا په څېر ګټه نه ده پاتې. د عبدالرحمن په خبره پخوا به یو شمېر بزګرانو په نورو سیمو کې تریاک کرل، خو دا چې پرې بندیز لګېدلی نو مجبوره دي د اوبو کمښت او کیمیاوي سرو د قیمتۍ له کبله نور کښتونه وکړي چې لګښت یې زیات خو ګټه یې کمه ده. غنم کرو، وربوشې کرو، نو پخوا خو مونږ پخوا کوکنار که اوس کوکنار مراک نشته، حکومت بند کلی ده چې جزا ورکوي. اوس مونږ غنم کرو، پیاز کرو، کالوګان کرو، دا شیان کرو. حکومت هغه شی چې مونږ سره کومک کوي چې مونږ اوس له پخوا نه غله زیات و، په دغه وختونه کې غله کم دي، حاصلات کم شوی دي، اوبو نشته، مونږ ډېر په عذاب دي، اوبو نشانه. دغه دهقان وایي چې د ده د سیمې د ټولو بزګرانو اقتصادي حالت خراب دی او باید چې چارواکي ورسره د څاګانو په کیندلو، اصلاح شوو تخمونو په ورکولو او هم بیا حاصلاتو ته د ښه بازار په پیدا کولو کې مرستې وکړي تر څو په دې برخه کې د دوی ستونزې هوارې شي او د هېواد زراعت وده وکړي. زموږ حکومت دا ده چې مونږ ته اوبه ورسوي، څاګانې په کې ووایي، څاګانې ووایي چې مونږ اوبه زیات شي، انشاءالله خدای مهربان ده، هغه ده به وشي. دا کومک راسره هر شی مونږ ته راکړي چې د هغه ده تخم راکړي، اصلاح شده، د پیازو، د الوګانو، د شیان راکړي، سره ورکړي. اوس یو سره یو بوجه شپږ 5000 روپۍ کې د مونږ چېرته وسه کېږي؟ دا سره واخلو، یو پټي کې کار وکړي، زما ته 40000 روپۍ مصرف کېږي، ولاکه همدغه پوره نه کېږي. د معلوماتو په اساس افغانستان د کروندې لپاره بهترین فصلونه لري او د افغانستان نږدې 80% وګړي په کرنه او مالداري بوخت دي، خو تر اوسه د افغانستان بزګرانو ته د پام وړ معیاري او دوامداره اسانتیاوې کور دننه او بهر نه دي برابرې شوي، چې له همدې کبله د افغانانو د اړتیا وړ توکي لا هم له بهرنیو او همسایه هیوادونو څخه واردېږي. محمد ابراهیم مومند، امریکا غږ.